د وژل شوي 19 کلنې سلما نومې پیغلې مور خیبر نیوز ته وویل چې لور به یې د غربت له وجې په اسلام آباد کې کار کولو، چېرته چې د دې د موبایل نه د کرک ضلعې مټاخیلو سیمې اوسېدونکي لقمان نومې تن شخصي ویډیوګانې پټې کړې وې او هغه یې په سوشل میډیا خورې کړې وې او د هغې وروستو پلار په ډزو ووجله. د وژلې شوې پیغلې مور زیاتوي چې خلک کمې ویډیوګانې پټې کړې وې او د نور بدنامۍ د یرې نه بچ کولو لپاره یې تعلق ته مجبوره کړه. وایي چې زما د لور د وژنې اصل ذموار لقمان دی او د هغه نه دې پوښتنه وکړی شي. بس ملک ته پوښتورې زما خاوند راغی موږ خبر نو لکه زه منځ کې خبر ومه لکه چې دا ویډیو د دې راله خو پلار یې خبر نو پلار یې بار خبر نو ما ته یې غږ نه کو زه خبر وم ما هغه ته غږ نه کو د یرې نه چې پیغله رسوته ونه وي بس مزغو یې کار ونه کو د پلارو او هغه لور یې وویشته. هغه پلار به هم خپی موږ هم خپو چې دا واړه ماشومان دي زما دوی له به څوک روړي څوک به ګټي زه یې خبرولم هم نه زه یې نیم خبر کړی او ما هغه نه خبرو کرک کې کوډاخیله دغه ځای پټ کړی و ته تعلق معلق نشته د ما لوریانې داسې نه دي چې دا تعلقات والا وي خو بس بیا کارونه یې ولې کول پردي ټول ویډیو یې ځان ته اړولې وه هر څه دې کې د ګډاګانو ویډیوګانې هم دي دې کې سمې ویډیوګانې هم دي بس دا هر څه موبایل یې وله غونډ تش کړی دی هر څه یې ترې اړولي دي نو بس هغه زما د لور سره دغه چل وشو بس پلار وویشته نو. د وژلې شوې جینۍ مور د خپل خاوند او د ملزم لقمان په ضد سیټي تاڼه کې مقدمه هم درج کړې ده چې پکې د مرګ او د ناموس په نوم وژنې د پی درج دي. د چارسدې د پولیسو ډي اس پي علمزیب خان وایي چې ملزم تښتېدلی دی او دوی پلټنې پیل کړي دي او زر به یې پلار ونیولی شي خو وایي چې کم تن ویډیوګانې خورې کړې وي نو د هغه په ضد کاروي کول د دوی کار نه بلکې د اف آی ای کار دی. بختیار ګل چې دی نو دا د مقتولې والد صاحب او هغه قتل کړی ده او پراپر موږ د هغې د والدې طرف نه اف آی آر رجسټر کړی دی او هغه پسې موږ ټیمان دغه کړی ګرفتار پسې انشاءالله زر تر زر به بختیار ګل ګرفتار تفتیش کې خو داسې موږ ته فلحال داسې هغه لینک موږ هم چک کوو ګورو خو فلحال داسې موږ ته خاص داسې هغه نشته. اف آی آر خو موږ کړی دی 302 بقایا هغې چې کم کسان یادوي یا کم کسان هغې دغه کوي یا خو سایبر کرایم والا اف آی آی والا یو دغه دی بل چې هغه کومه ویډیو یادوي هغه تقریبا کال یو نیم کال مخکې دوی وایي چې دا اسلام آباد کې جوړه شوی اسلام آباد کې د مقتولې یو کور کې کار کولو او هلته نه هغې بیا خپل د جینۍ خپل ګروپونه نو هغې کې بیا هغې شیر کړی دی یا بل چا په ذریعه باندې هغه هم چک کوو ګورو. د بشري حقونو فعالان وایي چې وژلې شوې جینۍ سره 3 ځایه کې ظلم وشو. یو دا چې په زوره خلک د ځان سره تعلق ته مجبوره کړه، بله یې ویډیو خوره شوه او دریم دا چې ووژلې شوه. د کیمرامین یاسر خان سره علب خان شیرپو، خیبر نیوز، صدریاب 400.